د ژوند لا وړاندې کوونکی مولوی محمد یاسین فهیم. د ژوند لا بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. خادر من أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني مينوالو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک ربنه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم، د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم، په دې هیله چې د خپرونه ستاسو د پام وړ وګرځي. قدرمن اوریدونکو، زموږ د نننۍ خپرونې موضوع تحیه الوضو، یعنې د اوداسه څخه وروسته لمونځ، تحیه المسجد جماعت ته د ننوتلو وروسته لمونځ، د اشراق مونځ، د څاښت مونځ، همدارنګه د تسبیح او د استخارې او د حاجت مونځ، په دې باندې به انشاءالله تفصیلي وغږیږ. تحیه الوضو یعنې د اوداسه څخه وروسته لمونځ. دا لمونځ دوه رکعته دی او د اوداس کولو نه وروسته فورا د ادا کیږي. او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې د دې مانځه ډیر زیات فضیلت راغلی. حضرت عقبه بن عامر د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي، هغه فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم ما من مسلم یتوضأ فیحسن وضوءه ثم یقوم فیصلی رکعتین مقبل علیهما بقلبه ووجهه الا وجبت له الجنه رواه مسلم. حضرت عقبه بن عامر د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمی که مسلمان چې په ښه طریقه سره اودس وکړي او بیا لاړ شي د دې نه وروسته دوه رکعته مونځ وکړي او دا مونځ یې په داسې طریقه وي چې د ده د زړه ښکاره او پټه توجه په دې دوه رکعتونو کې د الله رضا وي، یعنې په دې دوه رکعتونو کې د دې مطلوب او هدف د الله رضا وي، مګر دا چې الله به هغه لپاره جنت واجبوي. دا مونځ زموږ مسلمانانې خویندې هم کولی شي، همدارنګه مسلمانان وروڼه هم کولی شي چې کله اودس وکړي د اودس پسې وروسته دوه رکعته مونځ وکړي او په دې مانځه کې د دې مطلوب او هدف د الله رضا وي، بل څه نه وي. او چې کله سهار مانځه لپاره اودس وکړئ بیا دا تاسو نشئ کولی، اگر چې ځینې فقهاو دا لیکلي که په هغه دوه رکعته سنتو کې مونځ وکړئ الله به هم تاسو ته اجر او ثواب درکوي. دویم مونځ د تحیه المسجد مونځ دی، مسجد ته د ننوتلو په وخت کې لمونځ کول. حضرت ابي قتاده السلمي د محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نه روایت کوي، فرمایي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا دخل احدكم المسجد فليركع ركعتين قبل ان يجلس، رواه بخاري. ابي قتاده السلمي رضي الله تعالى عنه فرمایي چې رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایل چې کله تاسو نه یو کس مسجد ته داخل شي نو هغه د دوه رکعته تحیه المسجد مونځ وکړي مخکې د دې نه چې دا کین، او الله رب العزت به په دې کې ډیر اجر و ثواب ورکوي. خو دا په هغه وخت کې چې جمع ته وخت پاتې وي، دا نه چې جمع ته وخت پاتې نه وي او ته تحیه المسجد کوي. دریم د اشراق مونځ، د اشراق مونځ د لمر ختلو نه وروسته ادا کیږي او کله چې لمر راوخیږي د لمر راختو وروسته لس دقیقې پنځلس دقیقې بعد انتظار وشي، د هغه نه دې وروسته دوه یا څلور رکعته مونځ وکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیثو کې راغلي چې الله به دې انسان ته د یو حاج او د یوې عمرې ثواب ورکوي. کله لمر راوخیږي د لمر ختو پسې متصل نه، بلکې لس پنځلس دقیقې د لمر ختلو نه تیرې شي، څوک اوچت شي دوه رکعته مونځ وکړي یا څلور رکعته مونځ وکړي چې دا د اشراق مونځ دی، الله رب العزت به هغه ته د یو حاج او د یوې عمرې ثواب ورکوي. لکه چې حضرت انس بن مالک د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي، فرمایي قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم من صلى الغداة في جماعة ثم قعد يذكر الله حتى تطلع الشمس ثم صلى ركعتين كانت له كأجر حجة وعمره، رواه الترمذي.
حضرت انس بن مالک د محمد رسول الله نه روایت کوي، فرمایي چې رسول الله و فرمایل چا چې د سهار مونځ په جمع سره ادا که او وروسته د هغه نه کیناسته او الله یې یادوه تر څو چې لمر راوخیږي، او د لمر ختو وروسته چې څه نا څه لمر راوخیږي بیا یې دوه رکاته مونځ وکړه، رسول الله فرمایي نو ده ته به د یو حج او عمرې په شان الله اجر ورکړي. دا لمونځ زموږ مسلمانان وروڼه هم کولی شي، همدارنګه زموږ مسلمانان خویندې هم کولی شي. هغه مسلمانان وروڼه چې سهار جمعې ته لاړ شي که هغوی ضرورت ونه لري چې په جومات کې کینی د سهار لمانځه نه وروسته تر لمر ختو پورې دا د فرض تقدیري وخت دی چې دا ټول وخت د الله په عبادت کې تیر کړي، او چې کله لمر راوخیږي د لمر ختو وروسته لس پنځلس دقیقې وروسته اوچت شي دوه رکاته یا څلور رکاته لمونځ وکړي، الله به د یو حج او د یو عمرې ثواب ورکوي. همدارنګه زموږ خویندې چې کله په کورونو کې مونځ کوي دا نه چې لمونځ وکړي او د لمونځ پسې متصل بیرته د غفلت په خوب باندې پریوځي، دا نه، چې لمونځ وکړي او د خپل په جاینماز باندې کینی الله یاد کړي، الله ته د خپل د تضرع او عاجزي لاسونه پورته کړي. نو چې کله لمر راوخیږي د لمر ختو لس پنځلس دقیقې وروسته الله ته بیا ودرېږي دوه رکاته یا څلور رکاته لمونځ وکړي، نو دې خویندو ته به هم الله رب العزت د یو حاج او د یو عمرې اجر و ثواب ورکوي. خو له بده مرغه نن موږ د غفلت په خوبونو کې پراته یو، یا خو اصلا د سهار مانځه ته نه پورته کیږو، او که د سهار مانځه ته پورته شو هغه هم بې وخته، او چې کله لمونځ وکړو بیا د غفلت په خوب باندې پریوځو، هغه اجرونه او هغه ثوابونه چې الله موږ ته لیکلي د هغه نه ځان محرومه کړو، یا هغه اسباب چې الله زموږ د مغفرت لپاره تیار کړي دي د هغه نه ځان غافله کړو. نه قدرمنو اوریدونکو، مسلمانانو وروڼه او خویندو، د دنیا ژوند ډیر محدود دی. راشي د دنیا د ژوند نه په استفادې سره د خپل ابدي ژوند ښایسته کړئ، د خپل دا د غفلت خوب پریدئ، سهار وخته پاڅئ الله ته ودرېږئ، او د هغه نه وروسته کینی الله یاد کړئ، او د اشراق مونځ وکړئ، الله رب العزت ستاسو دنیا او آخرت دواړه ښایسته کړي. د الله نه ځان لپاره، تاسو لپاره او ټولو مسلمانانو لپاره د نیکو اعمالو توفیق غواړم. بل د څاښت لمونځ دی چې په عربي کې هغه ته صلاة الضحا ویل کیږي، چې کله لمر ښه راپورته شي لس بجې یا لس نیمو بجو کې چې دوه رکاتي لمونځ وکړي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې راغلي دي چې کله لمر ښه راپورته شي په لسو لس نیمو بجو کې هغه دوه رکاته لمونځ وکړي چې دې ته د څاښت لمونځ ویل کیږي. نو الله رب العزت د دې ګناهونه معاف کړي، اگر که د هغه ګناهونه د بحر د زک په شان هم وي. حضرت ابی هریره رضی الله تعالی عنه د محمد رسول الله نه روایت کوي، هغه فرمان قال رسول الله صلی الله علیه وسلم من حافظ على شفعة الضحى غفر له ذنوبه وإن كانت مثل زبد البحر. رواه الترمذي. أبي هريرة رضي الله تعالى عنه لمحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم روايت كي أغا فرمائلي رسول الله صلى الله عليه وسلم وفرمائلي څوک چې د څاښت په دوه رکاتونو یعنی په جفتو رکاتونو باندې مداومت وکړي همیشه د څاښت لمونځ وکړي، د هغه ګناهونه به وبخل شي، که څه هم د دریاب د زق په اندازه وي الله به ګناهونه ورته بخي، صغیره ګناهونه به الله بخي. او که په دې وخت کې د تضرع او د عاجزي لاسونه الله ته پورته کړي، د خپلو غټو ګناهونو بخښنه هم د الله نه وغواړي، الله به د هغه ګناهونه هم معاف کوي. همدارنګه حضرت ابي الدرداء رضی الله تعالی عنه فرمایي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایي چا چې د څاښت لمونځ دوه رکاته وکړه هغه به په بې خبرو کې نه لیکل کیږي، او چا چې د څاښت لمونځ څلور رکاته وکړه هغه به په عابدینو یعنی په عبادت کوونکو کې ولیکل شي، او چا چې د څاښت لمونځ شپږ رکاته وکړه نو دغه د ورځې نفلي عبادت لپاره دا کافي دی. یعنې چا چې د څاښت لمونځ شپږ رکاته وکړه د دغې ورځې نفلي عبادتو لپاره دا شپږ رکاته لمونځ کافي دی، او چا چې اته رکاته لمونځ وکړه هغه به الله تعالی په قانتینو یعنی په اطاعت کوونکو کې ولیکي، او چا چې دولس رکاته لمونځ وکړه الله تعالی به ورته په جنت کې کور جوړ کړي. په الله دې موږ ته توفیق راکړي، یا دوه رکاته یا څلور رکاته یا شپږ رکاته یا اته رکاته یا لس رکاته چې هر څونه کولی شئ په دې کې اجر و ثواب شته. د الله رب العزت نه توفیق غواړو چې رب العزت موږ ته توفیق راکړي. بل مونځ صلاة حاجت دی، د حاجت مونځ، د غوښتنې لمونځ. حضرت عبدالله بن ابي اوفا رضی الله تعالی عنه فرمایي
محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چا چې د الله څخه کومه غوښتنه وي یا یې کوم بنده ته کوم کار بند وي نو هغه د ډېر په ښه شان سره اودس وکړي د اودس نه دې وروسته دوه رکاته لمونځ وکړي او د دې نه دې وروسته د الله حمد و ثنا ووایي د هغه نه دې وروسته په محمد رسول الله باندې درود ووایي له هغه وروسته یې دا لاندینۍ دعا ولولي نو الله به یې حاجت پوره کړي هغه دعا دا ده لا اله الا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمه من كل بر وسلامه من كل اسم لا تدع لي ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا حاجه هي لك ردا الا قضيتها يا ارحم الراحمين رواه ترمذی و ابن ماجه. هغه مسلمان رور چې د الله څخه کومه غوښتنه لري یا کوم بنده ته کار بند وي هغه چې په ښه شان سره اودس وکړي بیا د هغه نه وروسته دوه رکاته لمونځ وکړي د لمانځه نه وروسته د الله حمد و ثنا ووایي په محمد رسول الله باندې درود ووایي د هغه وروسته دا دعا ولولي الله به یې ورته حاجت پوره کړي هغه دعا لا اله الا الله الحلیم الکریم سبحان الله رب العرش العظیم الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر وسلامة من كل اسم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك ردا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين لالله رتب المعبود نشتا داد دي دواج بارلا هغه زیات حلیم بردبار او زیات کریم مهربان ذات دی پاکی را هغه الله ته چې د لوی عرش څښتن دی ټولې ستاینې هغه الله لره دي چې د ټول مخلوق پالونکی او پروردګار دی یا الله له تا څخه هغه څه غواړم چې ستا رحمت او مهربانی لازمه وي یا الله له تا څخه هغه څه غواړم چې ستا د بښنې سبب ګرځي د هرې نیکي څخه برخه او غنیمت غواړم د هرې ګناه څخه سلامتیا غواړم زما ګناه له بښنې مه پرېږده زما ګناه اوبښه زما غم بې له خلاصولو مه پرېږده زما خلاص کړه او زما حاجت چې ستا رضا وي پکې بې له پوره کولو مه پرېږده زما حاجت پوره کړه ای د ټولو مهربانو څخه زیات مهربانه ذاته نو د لمانځه څخه وروسته چې دا دعا ولولي هیله ده چې الله ربالعزت به د هغه حاجت پوره کوي په دې کې څه شک نشته ده قدر منو اوریدونکو د خپرونې په دې وخت کې راځو لنډې دمې ته دمې نه وروسته زموږ خپرونه دوام لري په دې هیله چې تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ قدر من اوریدونکو بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم بل مونځ د شکرانې مونځ دی کله چې کوم انسان ته یوه خوشحالي ورسیږي نو هغه ته پکار او لازم ده چې د شکرانې سجده ادا کړي د شکرانې د سجدې څخه مراد مونځ دی چې دوه رکاته مونځ دې وکړي او په هغه کې دې د الله شکر ادا کړي حضرت ابی بکرته رضی الله تعالی عنه د محمد رسول الله نه روایت کوي هغه فرمایي عن النبی صلی الله علیه وسلم انه کان اذا جاءه امر سرور او بشر به خر ساجدا شاکرا لله رواه ابو داود حضرت ابی بکرته رضی الله تعالی عنه فرمایي کله به چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د خوشحالۍ کومه خبره ورسېده نو هغه به په سجده پرېوت او د الله تعالی په دربار کې به یې د شکرانې لمونځ ادا کولو خو کله چې موږ ته خوشحالۍ ورسېږي هغه په ډولو په سرني په موسیقي باندې مخکې بیایو الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي یو ورځ نه یو ورځ به د الله په حضور کې لیږو الله به د خپل نعمتونو پوښتنه زموږ نه کوي نه چې کله تاسو ته خوشحالۍ رسېږي
تاسو ته په یو خوشحالي باندې زیری درکول کیږي، نو تاسې دوه رکعته مونځ وکړئ، په هغه مانځه کې د الله رب العزت د نعمت شکر ادا کړئ تر څو ستا نعمت تلپاتې اوسي. او که د الله رب العزت د نعمتونو شکر ادا نه کړو، نو الله رب العزت به هغه نعمتونه چې موږ ته راکړي په هغې به بیا زوال راولي، زموږ نه به ختم وي. بل مونځ د استخاري مونځ دی. کله چې کوم بنده ته کوم حاجت پیښیږي او په هغه حاجت کې هغه بنده شکمن وي او هغه ته دا معلومه نه وي چې په کوم کار کې د دې خیر دی، په کولو کې یا په نه کولو کې، نو هغه بنده دې د الله تعالی څخه وغواړي چې ده ته د هغه کار کولو یا نه کولو په حکله الله ربالعزت لارښوونه وکړي. نو چې کله زموږ یو مسلمان ور یا مسلمانه خور چې په کوم کار کې شکمن یا شکمنه اوسي، په دې حکله په عاجزي سره د الله نه غوښتنه وکړي، نو د الله ربالعزت له طرف نه به د هغه کار راز ښکاره شي. او د استخارې د مونځ کولو طریقه دا ده چې لومړی به هغه دوه رکعته مونځ وکړي او بیا به د زړه د اخلاص دا دعا ولولي د خوب نه مخکې: اللهم اني استخيرك بعلمك واستقدرك بقدرتك واسالك من فضلك العظيم فانك تقدر ولا اقدر وتعلم ولا اعلم وانت علام الغيوب اللهم ان كنت تعلم ان هذا الامر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبه امري فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه وان كنت تعلم ان هذا الامر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبه امري فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي خيرا حيث كان ثم ارضيني رواه ابو داود. تكلم المنزوك د مانځنه وروسته چې دا دعا ولوستله، د دې دعا ژباړه دا ده: یا الله، زه له تا څخه ستا د علم په واسطه د خیر حاصلولو غوښتنه کوم، له تا څخه ستا د قدرت په واسطه قدرت غواړم، او له تا نه لویه مهرباني غواړم. بېشکه ای الله، ته قادر یې، زه ناتوانه یم، ته ښه پوهېږې زه نه پوهېږم، ته په پټو کارونو ډېر ښه پوهېږې. یا الله، که ستا په علم کې دغه کار چې زه یې ترسره کوم زما لپاره په دینی او دنیوي کارونو کې غوره وي، ما یا الله پې برلاسه کړي، ما ته یې آسانه کړي او ما ته پکې برکت واچوي. او که ستا په علم کې دا کار زما په دنیوي او اخروي کارونو کې په زیان وي، زما په تاوان وي، نو ما له دې کار څخه وګرځوي او دا کار له ما څخه وګرځوي، په کوم ځای کې چې خیر وي ما ته یې را په برخه کړي او ما په هغه باندې خوشحاله او راضي کړي. نو چې کله حاضر امر په دعا کې راځي، حاضر امر ته راځي، نو د کم کار لپاره چې استخاره کړي هغه دې په خپل ذهن او په خپل خیال کې راولي، او بیا دې په پاک ځای کې مخ په قبلې په اوداسه باندې څملي، په پاک ځای کې مخ په قبلې او په اوداسه باندې څملي او ویده به شي. نو چې کله کومه لارښوونه هغه ته کیږي هماغه دې وکړي، الله رب العزت به هغه په خوب کې ورښيي. خو څو ټکو ته قدرمنو اورېدونکو تاسو متوجه اوسئ چې کله د استخارې لمونځ کوئ، کله چې تاسو د استخارې لمونځ وکړه، دا دعا ولوستله او مخ په قبلې په اوداسه ویده شوئ، تاسو ته په خوب کې سور او تور رنگ راغی، یعنی سور رنگ یا تور رنگ تاسو په خوب ولیده. نو د سور او تور رنگ لیدل د شر معنا ده، باید له دې کار څخه انسان ځان وساتي. کم کار لپاره چې تاسو استخاره کړې ده، که تاسو په خوب کې سور رنگ یا تور رنگ ولیده، دا د شر معنا ده، د هغه کار نه باید تاسو ځان وساتئ. او که د استخارې د لمانځنه وروسته تاسو په خوب کې سپین رنگ، سپینوالی یا شینوالی ولید، نو دا خیر کار دی، تاسو کولی شئ چې بیا د خپل کار تاسو ترسره کړئ. او ځینې وختونو کې الله رب العزت هغه کار تاسو ته پخپله په خوب کې درښیي. او که تاسو د استخارې مونځ وکړه، دا دعا ولوستله، په اوداسه باندې مخ په قبله باندې ویده شوئ، تاسو ته په خوب کې هېڅ څه معلومات ونه شو، نو کولی شئ چې دویمې شپې لپاره بیا استخاره وکړئ. که په دویمې شپې کې هم تاسو ته معلومات ونه شه،
نو تاسو کولی شئ چې تر اوو ورځو پورې دا عمل تکرار کړئ، یعنی تر اوو ورځو پورې تاسو د استخارې لمونځ وکړئ، تر څو چې الله رب العزت په خوب کې تاسو ته هغه ستاسو هدف چې کم یو تاسو د هغې قصد کړئ الله یې در وښي. حضرت انس رضی الله تعالی عنه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ته وفرمیل، ای انسا، چې د کوم کار کولو ته ته نیت دې کړی وي نو د استخارې لمونځ وکړه، له خپل رب څخه اووه ځله وغواړه، بیا وګوره چې زړه ته دې کومه خبره پرېوته، یعنی کومه خبره ستا زړه ومنله او په هغه باندې ډاډه شوې نو ستا خیر به په مرغه کې وي. نو تاسو هم قدرمنو اورېدونکو، په کوم کار کې چې تاسو شکمن وئ کولی شئ چې د استخارې لمونځ وکړئ، دا دعا ولولئ، الله به هغه تاسو ته په خوب کې درښیي. بل لمونځ د توبې لمونځ دی. له هر انسان څخه خطا کیږي، کله چې له بنده نه کومه ګناه وشي نو په پښیمانتیا سره د الله په وړاندې د عاجزي او خپلې ګناه د بخښنې غوښتلو لپاره دوه رکاته نفل لمونځ وکړي، الله رب العزت به هغه ګناهونه معاف کوي. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د محمد رسول الله نه روایت کوي، هغه فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، ما من عبد يذنب ذنبا فيحسن الطهور ثم يقوم فيصلي ركعتين ثم يستغفر الله إلا غفر الله له ثم قرأ هذه الآية والذين إذا فعلوا فاحشة أو زلموا أنفسهم ذكروا الله الآية. حضرت أبا بكر الصديق رضي الله تعالى عنه فرمائي چه محمد رسول الله فرمائي کله چې کوم مسلمان څخه ګناه وشي نو هغه ته پکار ده چې ځان پاک سکره کړي، یعنی اودس وکړي او دوه رکاته لمونځ وکړي او د الله رب العزت له دربار نه د خپلو ګناهونه بخښنه وغواړي، نو الله به د هغه ګناهونه معاف کړي. او بیا رسول الله دا آیت ولسته، والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب الى الله ولم يسروا على ما فعلوا وهم يعلمون. هغه خلق چې کوم بد کار وکړي یا د کومې ګناه په کولو سره په خپلو ځانونو ظلم وکړي نو ورسره سم الله وریادیږي او له هغه نه د خپلو ګناهونه بخښنه غواړي، ځکه چې له الله نه پرته بل څوک نشته چې ګناهونه وبخښي، او هغوی ټینګار نه کوي په هغې ګناه چې دوی کړی وي، او هغوی پوهیږي نو الله به یې ګناهونه ورته معاف کړي. نو الله دې موږ ته هم د نیکو اعمالو توفیق راکړي. قدرمنو اورېدونکو، په بلې خپرونې کې به انشاءالله د تسبیح لمونځ او همدارنګه د تراویح لمونځ تاسو ته په تفصیل سره بیان شي. نو دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاک الله مو مرشه، پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرګه.